نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب صدق الله العظيم سورة المائدة ومقارا يوصلنا نمبر آیت دی فدی رکو دا مخی رکو سرا ربط دا مناسبت داد چی پا مخی رکو کی دا شرکی اعتقادی تردید مشو اس پا دی رکو کی ہم دا شرکی اعتقادی ذکر کی کلچ دا قیامت رسی اللہ رب العالمین پٹول پیغمبران راجب کی پیغمبران نبا تپوس کی چه تاسو اخبر امتون تازن رسولو دی اخبر امتیان تاسو تاس قسم جواب در کرو تاسو تابداری کرو آکا مخالفت کرو دا پیغمبران با اللہ رب العالمین تد اخبر عجز اظہار کی چی اللہ من تد دی علم نشتا تاسو علام الغیوب دی علم تاسو دی چی دی خلقو دی امتن منتقم قسم جواب رکھ بیا خصوصا اللہ رب العالمین با عیسیٰ علیہ السلام دا غید فضائل و دا خصوصیات ذکر کول سلام دا یہودیان و عیسیان و تردید ذکر کی ذکر عیسیٰ علیہ السلام پبارکی یہودیان دا کفر عقیدہ لری عیسیٰ علیہ السلام دا نبوت نمنکرین کی او دا عیسیٰ علیہ السلام پا مور بی بی مریم باندے تحمت لگول کی اللہ پاک کو داغی ہم تردید کی عیسیان تردید کو ہم کیز کی عیسیان دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارکی دا خدای عقیدہ لری عیسیان ہوئی چی عیسیٰ علیہ السلام خدے دی او د عیسی علیہ السلام معجزات یادی جدا د خدای کارونه دي نو الله جل شانه پدی آیاتن کی د یهودیان او عیسیان د دوالو جماعتونو تردید کی بل پدی آیاتن کی الله رب العالمین د عیسی علیہ السلام فضائل او صفات سرسرا فمنکرین نزول عیسی علیہ السلام بعد هم تردید کی عیسی علیہ السلام مبارک کی مسلمانان عقیدہ دار عیسیٰ علیہ السلام اللہ پاک بزوانے کی اسمانون تجوندی خیجول دی قیامت نزدی برا کزیگی سلویخ کالم اسلامی حکومت قائمی داغی نبات کو وفات کی وزد عیسیٰ علیہ السلام کو نزول مبارکی بلی آیتی کریمہ کی اللہ پاک فرمائی کہ عیسیٰ علیہ السلام کا معشوم والی کے ہم خبر کری دی دقبل مور صفت او پاکی ذکر کری دا کلچی پمی بی مریم بعد تو ہم بھولگی دو عیسیٰ علیہ السلام رسول مریم کے بعد انشاءاللہ راشی عیسیٰ علیہ السلام پر معشومالی کی خبر اکڑی قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنتو واوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا عیسیٰ علیہ السلام دا عام معمول نخلاف پر معشومالی کی خبر اکڑی دی او عیسیٰ علیہ السلام پر بڑاوالی کی ہم خبر اکڑی دا دلیل عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ زمکی تدنازل رودی ذکی عیسیٰ علیہ السلام لازوان دی بڑاکی کی بکلا کل چزمکی تراکسی اور سلویق علیہ السلام حکومت قائم کی تو پدا وقت بھی عیسیٰ علیہ السلام بڑاوی اور بیا وہ عیسیٰ علیہ السلام خبری کی بل عیسیٰ علیہ السلام معجزات ذکر کی کہ عیسیٰ علیہ السلام دا خٹن بے مارغ جوڑ کو پشان پشکل صورت دا قابلت باندی دا اللہ رب العالمین پر اجازت باندی باغین مارغ جوڑ شو البتبا دا خلق دا نظر اپوئی البتب یا بخٹ شو را قریبو عیسیٰ علیہ السلام کا پیدایشی رندو اور دا برگی بیماران باندی دم واچو اگیتب اللہ پاک صحت پر کو عیسیٰ علیہ السلام کا منی راجوندی کول دا ٹول دا اللہ جل شانہو کا حکم باندی
دی باوجود عیسی علیہ السلام کا اللہ پاک بندہ دی عیسیانو او یهودیان دی عیسی علیہ السلام مبارک د افراط او د توحید د زیاتی او د کمینه کار واقعستو عیسیانو عیسی علیہ السلام د خدای مرتبه ورسو الله پاک تردید کی چې عیسی علیہ السلام زما بندہ دی د بی بی مریم زوی دی خدای نه دی او دا کوم کار چې د خلال باندې کار کیږي دا معجزات دي عیسی علیہ السلام د نبوت دلایل دي عیسی علیہ السلام د خدای دلایل دي ځکه عیسی علیہ السلام د بی بی مریم زوی دی او د مور پلار نه پیدا شي دا د رب العالمین بنده او محتاج وي او دا مخلوق دا خالق وي بل یهودیان تردید دي یهودیان عیسی علیہ السلام مبارک د کفر عقیده لري الله پاک فرمایي چې ما عیسی علیہ السلام ته معجزات ورکړو عیسی علیہ السلام ته تورات انجیل علم ورکړو او دا عیسی علیہ السلام د صداقت او د عقیده نبوت دلیل دي فزید دي چې یهودیان عیسی علیہ السلام ته مبارکي قسم گستاخی او تنقیص کوي عیسی علیہ السلام د نبوت اقرار دي بل عیسی علیہ السلام مبارک عیسی او یهودیان دا عقیده لرله چې عیسی علیہ السلام سره کوم کتاب او کوم علم دي کوم معجزات دي دا عیسی علیہ السلام جادو دي الله جل شانه فرمایي چې نه دا جادو نه دي بلکې دا ماده علم ورکړي دي د تورات انجیل علم ورکړي دي او د دې سره معجزات هم ورکړي دي الله جل شانه فرمایي یوم یجمع الله الرسل یاد داور چراجم بک اللہ پاک پیغمبران فیقول پس اللہ پاک او فرمائی ماذا اجبتم تاسس جواب در پریشوس تاس امتنو در طرفنا قالوا نبیبو لا علم لنا نشتر علم منتا انک انت علام الغیوب یقینا توفیق غیب باند پیغمبران در ظاہر علم و در انسان در ظاہر و در باطن در دوار علم دا یو الله پاک کړي چې په حقیقت کې د خلق د پیغمبرانو تابعداري کړې او کله د کړې پیغمبران وایي چې الله د علم کاته اذ قال الله يا الله جل پاک فرمایي یا عیسی ابن مریم عیسی ابن مریم علیہ السلام اذكر نعمتي تیا که زمان نعمت علیک چې کړي دې پتا سو باندې وعلى والدتك استاپ موت کی باندې اذ ایتک بروح القدس کله چې تما مضبوط کی په جبرئیل علیہ السلام سره تکلم الناس في المهد وكهلا تا خبر کول د خلق سره په معصوم مالک وکال او په والک هم خبر کې ویل علمتک الكتاب او یاد او کتاب ما تعلیم او په درکړه د لیکلو والحکمت او د او خیال او د احکامات والتوراة او د تورات والانجیل او د انجیل حکمت مراد احکام او مسائل چې باغی باندې انسان په آخرت کې کامیابی حاصل یا حکمت مراد علم نافع ويستخلق من الطين او یا دا وچتاب جوړول من الطين د خټینا کهایت تیر پشان د شکل صورت د مارغ دې زما په اجازه باندې عیسی علیہ السلام په شریعت کې د مارغ په شکل صورت باندې تصویر جوړول دا جایز نبی علیہ السلام په شریعت کې ناروا فتنفق فيها فاستابقك وهباغي فتكون طيرا بإذني پس اگرزی دا مارغ زما پا حکم باندی وتبرئ الاکما والابرس او تصحیحات ورکی تدمچ پڑندو باندی والابرس او قبرگو باندی دی تصحیحات ملاوی کی بیتی زما پا اجازت باندی ویستخرج الموتا بیتی او یاد دا وچتا براوستل مڑی زما پا اجازت باندی جوندی وید کففت بنی اسرائیل او یاد دا کففت بنی اسرائیل عنکا چیز کافی شم چه ما بن کل بنی اسرائیل استانا از یکم بالبینات کل چه تارا تبتبی تفواجب دلائل دخل المخوت و دا اللہ پاک وعلانیت فقال الذین کفروا بسوی کسان کی کافران من تدوینا ان هازان ذا دلائل الا سحر مبین مگر دا کار جادو واخر دعوانا